ارکا دس از مای ایڈسنس تا زما د ایڈسنس لیټر راغه او ډیر زیات خوشاله یم نو میرا تر اخیره پوری وګوره چې دې څه انفارمیشن ده اوکے تو هلو ګایز امید لرم چې ټول به ټیک ټاک ته جون په مزو کې وي او نن یو ځل بیا تاسو په ترانه خدمت کې حاضر یم نن چې کوم دې راغلی کالج ته نو کالج نن نیمه ورځ چوټي وه نو چوټي وشوله او پرونی ولاګ به تاسو کتلې ایڈسنس پسې راغلی خو ایڈسنس لیټر چې کوم هغه نه راغلی او نن آتا بیګار د ډاکخانې والا بیا ایس ایم ایس کړی چې راغلی دی تراشه نو نن بزو د ایڈسنس لیټر به د ډاکخانې والا نه راغلو نور انفارمیشن به په کور کې در کوم نو ډېر ښکلی ویلاګې مې ویلاګ را سره تر اینډه پورې ګورئ اوکے صحیح ده بس دا پکې زمونږ سره د مسکینی او د معیار نه چې پورته کم روډ دی دا پکې زمونږ سره مین روډ دی دا پکې زمونږ سره نینو ماما ریخا دا پکې شبیر سیم دی نینو ماما ریخا دلته پکې زمونږ سره دا یو یار میلاو شو دا ټانګ شا دی نو دا سکول ته اوس ورځي دا سکول ته ورشه او مونږ به اوس معیار ته ځو نو راځئ ښه بس دا ټایم مونږ په بایک باندې ناست یو زمونږ کالج چې کوم دی نو دا بازار ته نږدې دی که نه اوس مونږ را بازار ته اوس قابو یو اوس ورځو به معیارو ډاکخانې ته به ځو هلته به ځان رسو بس د معیارو بازار ته مونږ دا ټایم را ورسېدلو معیارو بازار ته را ورسېدلو او نرم معیارو بازار دی ها معیارو بازار ته باندې نیمه او بس ډاکخانې ته به پکې ځان رسو پکې د بازار د معیارو د بازار مین چوک دا دی ښه دا چوک دا چوک دی دا پکې زمونږ ارشد صاحب لګیا دی ښه دا وینه بس مونږ چې کوم دی نو دا ډاکخانه ده ښه ډاکخانه ده کې دویم چت په سر ده او دې ټایم کې بند ده دا بند ده خو زه کولاویږي واه مونږ چې کوم دی نو را ورسېدلو ډاکخانه ډاکخانه چې کوم وه هغه بند وه نو بابو صاحب ته ما رنګ وکړو بابو صاحب راته وویل چې په لاره در روان یم نو اوس راته بیا رنګ وکړو ڈاکانے تو راغل ہے ماں اور راشا موسم ڈاکانے تو اردو مراد ہے خاں بس بھائی کا ماں تو ادھر آؤ ڈاکانے تو نز دے لڑا تھا قسم کرا تو مرکری دکان ہو گئی چانس ہو بس دکھا ڈاکانے صحیح ہے ہاں بتا کا بارہ چت بانے ڈاکانا تھا دغه دی ښه ډاکخانې والا راغلی دی اوس به ورځو سړی والا ته مخ بس د ډاکخانې دا گیټ دی اوس به ورځو ښه ان شاء الله چې لیټر زما الاس اللہ شي زه به ډېر زیات خوشحاله یم نو راځئ رخی دار ہے دو پھر رہا مدا لگ میرے ٹیم نہیں ٹھیک ہے نا ٹھیک ٹھاک بس ان شاء اللہ جب سے میلا ہو جائے گا اوکے دادا منگ سر اٹھا کھانے گر دے بس اور لو پہ کھا نو سیڑھائی پڑھوائی خطرے کا
زمان سره بابو صاحب دے السلام علیکم بابو صاحب تے وے خیر دے ٹھیک ٹھاک بس بابو صاحب راور سن دا ٹائم او انگلا انشاءاللہ جو اس با لیٹر را کئی خبر ہے وے دس از مائی لیٹر دا زمان دا ایڈسنسی لیٹر را گئے دا ٹائم او دیر زیاد خوشحال ہے میں نور انفارمیشن میں بکور کی درکوم ڈا کھانے نم چکم دے دا لیٹر راوڑو انتاس تو ہمارے ویلی نور انفارمیشن میں بکور کی درکوم نو مونگا کور تا راوڑو دا ٹائم او خبر دا سی رچی یو یو جہان مننا دیر زیادا شکریہ ستا سو زیادا کوما زکر چی دا دا ٹول بیور دا وجی زمونگا دی لاسو لدا ایڈسنسی لیٹر راوڑا سی دو بس ویور دا زمونگا دا ایڈسنسی لیٹر دے ستاسو ہم زمونگا تاسو مونږ له دونه مینه راکړلې چې زمونږ لاسوله الحمدلله زمونږ د یوټیوب په دغه باندې دا لیټر راغی دا د راځي د سویزرلینډ نه نو دا چې کله چینل مونټایز شي او $10 کله پوره شي زما حضرت چې خپل د یوټیوب دغه در کوم انفارمیشن کم نو زما د سیستم چې ما ته کله $12 چې زما کمپلیټ شو $12.5 نو ما پسې مونټایزیشن بند شو ځکه چې زما اپلای دې ته پیرې کړې وه خو دا کوم این آی سی چې کوم پکچر وو هغه سیټ نه وتلی بیا ما پسې دا ایډس چې کوم وو دا کومه وخت بچي دا ما پسې بند شوی وو بیا ما ته اپلای وکړله نو بیا مالا په 24 کې دننه بیرته بیا مونټایزیشن چې کوم وو هغه بیرته زما په ویډیوز باندې آن شو او بیا دې ته اپلای وشوله نو تقریبا چې د دې 1 month وشوله چې زما د ایډسنس لیټر راغی زه ډیر زیات خوشحاله یم دا ستاسو مینه ده چې موږ له دونه مینه راغله او دونه سپورټ للو یو جهان مننه بل څه خبر ده چې دا راغله د سویزرلینډ نه او د میاں را خانه ته سیزه لاړم یو ځل پسې لاړم نو راغله هغه ویلاګ باب تاسو کتلې پرون دا زمونږ به بل ویلاګینګ ته دې کې لیټر را لراغه نو ډیر زیات خوشحاله یم او دا زمونږ ویلاګینګ چې تاسو د کیمرې په درو درورساو زمونږ ایډسنس لیټر راغله وو دا ستاسو په وجه راغلی وو تاسو موږ له دونه مینه راغله دونه سپورټ هم راغله کو او انشاءالله ستاسو لپاره ډېر ښکلی ښکلی ویلاګینګ کوو مونږ نو دغه شانې به تاسو مونږ سپورټ کوئ هم نور او که زموږ د یوټیوب چینل کې څوک نه وي نو پلیز چینل در سره بیا هم سبسکرایب کړئ بیل آیکن دباو کې چې زمونږ نوي ویډیو تاسو ته د ټولو نه مخ په وړاندې در رسي نو دغه زمونږ ویلاګینګ وو چې تاسو د کیمرې په درو درورسو یوځلی بیا او د بل ویلاګینګ پورې مالا اجازه راکړئ د لوی لا پامان.